چه دا سپیری دی سپیرو پا نصیب بس بختور بی بختور کهی نصیم رو تا خواندی نو خواندم ها اتوب دب سلام بار دی نصیم یو دیر خوکجب شعر دی و چنگه چه اقبل ملگیری متعلق مویل دی کلام چکم ادایگی و دیر پخکولی انداز که کلام یایی لیکل یې شروع کړی دی چې ما د پوره بلکې د پښتو ادب د پوره بړې پوره ډېره ښه د خوشحالۍ زیری رای نثر هم لګي د بدرګا دغه کم خلک چې پیرې تماشا کوي تاسو کینو پلیز دلته راشو د بدرګا بلاندرا په نامه یې کتاب چاپ دی او د بدرګا د روان کتاب دی زه یې غزې کر کوم بدرګا په نامه یې کتاب هم روان دی ډېر ښکلی شاعر دی نو ډېر قدرمن نسیم افریدی له خواست کوم چې روشي او خپل کلام ورسره شریک کړي نسیم افریدی ښه ډېره مننه ټولو لا زه هم ستړي ماشي او هرکلا یایم غرمه هم دی بس په یو کلام اکتفا وکوئ د غزل مطلع وایي چې د بڼو په سر خبرې کوي چه بڼو په سر خبرې کوي سترګې دې څومره زورورې کوي او ته که نازېږې د کوبل په مڼو خبر غرونه هنګ ورګورې کوي ته که نازېږې د کوبل په مڼو خبر غرونه هم ګورګورې کوي او د وړې سترګې وړې وړې دي خو نخرې په زړونو سترې سترې کوي د وړې سترګې وړې وړې خو نخرې په زړونو سترې سترې کوي او چې خرابېږي پرې عزت د سړي داسې ځای کې نفس لا کورې کوي او چې دا سپیری دی سپیرو په نصیب بس بختور به بختورې کوي چې دا سپیری دی د سپیرو په نصیب بس بختور به بختورې کوي او چې قربانوي مې زړه ترې هر یو ارمان ځکه خو هره ورځ اخترې کوي او بیا ویر کوي زل په تار له غوټې او بیا په نسیم باندې منترې کوي ډېره مننه